السلام علیکم او نن مونږ په لنې خپل ولاګ شروع کو په پښتو کې امید دی چې ان شاء الله دا به تاسو خوښ راځي مونږ دې وخت روان یو د اپر چترال چې کوم لاسپور علاقه ده د هغې یو کلی دی عظیم کلی او دا ډېر ښایسته کلی دی دا بالکل داسې محسوسیږي چې هغه د ښار تنګې کوسي نه وي هغه رنګ تنګې کوسي د دې کلي خو دا ډېر ښایسته کلی دی ډېر زیات ښایسته کلی دی او سهار ټایم دی او دومره ښایسته یخ هوا چلی د سیند یخه هوا ده او خامخامخ چې کوم دی لوړ غرونه دي او غرونو بره چې کوم دی نو وریځې تاویږي را تاویږي ډېره زیاته یخني هم ده شیندور کې خو ډېره زیاته وه د شیندور په مقابله کې دلته یخني چې کمه ده نو لږه کمه ده دا وګورئ دا د شمو ده تازه او صفه اوبه دلته به سینګه وړئ ورکوټې غوندې پوړی ده په هغې باندې به سوخېږي ځمکې دي هغه کري او بس د هغې فصل چې کوم دی بس غنم وي که جوار وي هغه ځان سره ساتي او خپل گزر بسر پکې کوي دا مخامخ وګورئ غنم دي تر سهاره پورې باران و او یخې هواګانې وې او اوس اچانک چې کوم دی باران ختم شو خو بیز ده لوړ غرونه دي ښایسته ماحول دی او داسې ماحول دی چې کله مونږ هغه چېرته د کتاب په کتابونو کې تصویران مصویران به و د کلي هغه سې کلي ماحول بالکل دلته مونږ لګي دا مخامخ غرونه دي دلته مونږ سره یو ملګری دی سمیر مقامی اوسیدونکی دی هغه سره خبرې کو سمیر بھائی کیا کہیں گے آپ کا یہ گاؤں تو بہت ہی زیادہ خوبصورت ہے تو ابھی یہ اس کا ابتدائی حصہ ہے آگے مزید خوبصورتی بھی ہے شہزاد بھائی بہت شکریہ آپ لوگ یہاں پہ تشریف لے آئے گاؤں کی خوبصورتی جو ہے یہ مہینہ تقریباً یہ مئی سے شروع ہو جاتا ہے اس کی خوبصورتی پھر یہ تا اگست تک یہ خوبصورتی یہاں پہ رہتی ہے پھر اس کے بعد یہاں پہ خزان کا موسم آ جاتا ہے کٹائی ہوتی ہے فصلوں کی تو جو بھی سیاح آتے ہیں تو زیادہ تر ان کی تعداد مئی کے بعد ہو جاتا ہے یہاں پہ اور شندور آپ کو آلریڈی پتہ ہے کہ اس کا سیزن ہے وہاں پہ لوگ زیادہ جا رہے ہیں تو گاؤں کی خوبصورتی تو ہے اور اس کے علاوہ یہ تو ایک ہی حصہ ہے آگے بھی ہیں اور اس کے چاروں اطراف میں وہ چھوٹے چھوٹے محلہ ہیں جو کہ سارے خوبصورت ہیں اور لوگ یہاں پہ اچھے ہیں محبت سے رہتے ہیں بھائی چارے سے رہتے ہیں دو گوری کہنا جی نام خامخ پہ غرون نمانے دو ریاض دا سمر خون کئی بالکل دا سلیز دو خوشحالی گی یا اللہ خیر دو زالا خو منگا سلیپ ہم شو خو خدای خیر کو او منگا مخ کی زو سمیر بھائی وی بھی دینا زیاد خیستا زینا مخ کی دیا مخامخ چکم نے دا چترال سین دیا او دا چترال سین یخی بدی خیستا صفا سمیر بھائی ادارہ تو ہوئی چی دلتا نا سوات لہم چی کم دے او دارا دا آغا کم علارا دا شہزاد بھائی یہ جو سامنے آپ کو پہاڑ نظر آ رہا ہوگا جی جی بادل دیئے یہ درہ ہے یہاں سے تقریباً کوئی پانچ چھ دن کی مسافت پہ آپ سوات پہنچ سکتے ہیں تو اس سیزن میں سیاحوں کی بڑی تعداد جو ایڈونچر کے شوقین ہوتے ہیں جو ہائکنگ کے شوقین ہوتے ہیں وہ یہاں کا رخ کرتے ہیں اور یہاں کے جو مقامی ٹورسٹ گائیڈ ہیں وہ ان کو ساتھ لے کے نکل جاتے ہیں
फिर वो सवात पहुंच जाते हैं और फिर सवात से कभी वापस आते हैं तो कभी वो जो गाइड है उनको उधर छोड़ के फिर पेशावर से वापस आते हैं। अच्छा समीर भाई वे लामखामख चिकम गर्क कारी और आगे पबरा चिकम रोज़ दिल तवी और दरा दा और पदी दरा की चिकम शौकीन सियालगर दिया आगा द मुकामी चिकम टूरिस्ट से आगे जुजान सरावाखली और पदी दरा की दिल तलारा दा गलारा तले रसवात था तकरीबन पिंजोश पग रोजों के دلته نه چې کوم سیالګر دي هغه رسی سواد ته پیدل ځي او دا یو پخوانۍ لاره ده پخوا به هم دلته هم په دې لاره باندې دا سیلګري تلل دا مخامخ چې کوم غر دی او وریځې پرې ولاړې دي نو دلته هم د یو پیدل لاره شته بره او په دې پیدل لاره باندې به چې کوم دی نو خلکو پخوا مسافت کول او دلته نه به اوړېدل چترال ته خو اوس هم سمیر بای وی چې کوم شوکین سیاحت والا خلک دي هغه دا روټ هم باندې ځي او ښایسته ښایسته ځینه ګوري په دې دره کې ډېر زیات ښایسته ځینه دي هغه ګوري او دارنګ دي پیدل چې کوم دی نو وي پنځو شپږو ورځو کې سواد ته رسي دا سفیدې بوټي دي او ښه غټ ښه ښایسته او دینا دلتا دا مقامی چې کوم فرنیچر وغیرہ جوړیږي اوس لاندې کوزی ګومونګه خو دې خیر کوي چې په خیر کوشو دا مخامخ دریای چترال دی او دا تاسو چې ګوري دا مخامخ ورکوټي ورکوټي څاروي نو دا د غوا بچی نه دی دا یاک دی دا ورکوټ یاک دی او دلته دا سریږي او بیا دا غټ شي دا مخامخ چې کوم دی نو دریا چترال دی سمیر بھائی اس میں ٹراؤٹ بھی ہوتی ہے جی شہزاد یہ جو دریا ہے یہ بشکار گول سے نکلتا ہوا آ رہا ہے نا تو اس میں ٹراؤٹ مچھلیاں جو ہے وہ پائی جاتی ہے یہاں پہ مقامی جو لوگ ہیں وہ شکار بھی کرتے ہیں پابندی ہے حکومت کی جانب سے ان کے شکار میں وائلڈ لائف والے اور جو تمام جو لوگ ہیں متعلقہ ادارے ہیں وہ منع کرتے لیکن جو مقامی لوگ ہوتے ہیں وہ کوشش کرتے ہیں کہ ان میں کچھ مچھلیاں وہ پکڑ سکے تاکہ ان کا روزگار جو ہے نا وہ چل سکے دی سندھ کی ٹراؤٹ مہم بھی پابندی دا دا ٹراؤٹ مہم پر شکار ماندے وہ بیام دا مقامی خلق کئی اوزان لا شکار چکم نے نو آغا معلوم ہے مخ کی زو سمیر بھائی دیر خیستہ زین دیا او دو جولائی پا میاش کی دلتا تاسو چکل رازی جرابے گرم جیکٹے گرم کپڑے و زان سر روڑی نو علا بس تاسو گزارا کی گی انہیں ڈائریکٹ پر بیمار شو ہوئی ہے بس دلتا چی رازی نو چی خڑی ری چھٹیا نہیں ہویا او سرے چی کم نے خف فارغ ہویا او کم از کم یوں میں شوتی رکھیا پا ہفتہ یا پا دو دو روز کار نہیں کی گیا چی دلتا خیستا بس سہارے روز زان سرا کٹ راوالے او بس دلتا دون دسوری لاندے کٹ واچے نو دیر زیاد خون کئی موږ سره فیاض بھائی هم موجود دی فیاض بھائی دا وګوره څومره ښایسته ویو پیش کوي د ویو د موسم او د ښایسته مناظر پاک لته تاسو وسوي شهزاد بھائی دا ډیر د ښایست حوالې سره ډیر زم چې خپل یو ځان له یو مثال دی دا کلی سور لاسپور چکال ته ډیر ښایسته خدا کلی زه حیران یم زم زما فرست ټایم دی خدا آخری یو کلی دی دین پس بیا شندور پاسی سو درے شروع کی گی گا اس مخامق کم چگر اخکاری دین آخوا دا مقامی خلق ہوئی پیدل تنا انزر اگو پیدل مزل لے بیا سوات یو علاقہ شروع کی گی او دا او بو گو اسم سفا ہو بدے دے کی ٹراؤٹس تی او دا گلیشر یخ ہو بدے زکا نو دلتا خدا خائص حوالے سے زیم چی ونی مشتا ہریالی مشتا او بو مشتا او ټول نغټ خبره د موسم تاسو ناران ته دې موسم د پاره یا ګلیات ته دې زه هم چې دا علاقہ
دبل ټریپل 500 دی جی دلتا اوس مونږه کوزیګو لګیو او په دا لاره به مونږه زو دا مقامی خلکو چې کوم ګډي بيزي دي هغه لګیا دی شنه ګیا خوري او ډېر زیات خوند کوي په دې ګټو باندې مونږ روان یو هغسې دا سبا قاعده لاره نه ده خو ځان به پرې ډېر احتیاط سره چې کوم دی نو اورو اوس ته خدای مونږ لم خیر کې زمونږ یو ملګري خو موبایل کې غوستو ویس پته نه چلی چې د سلیپ شو خو مونږ به کوشش کوو چې دا سردریاب مونږ پیدل کراس کو او مخې ته لاړ شو زما مرګره بار بار وی خیال کوا یا الله خیر یا الله نو ښکاری چې داسې چې مونږ خدای امتحان کامیابی سره پاس کو او ډېر لږ ځای پاتې دی خو بیا هم احتیاط ضروری دی نو دا لاره مونږ تاسو له خو دا مونږ کراس کا فیاض بھائی خو ماشاءالله د دې کلی دی ښه په آرامې کراس کا خو ډېره ګرانه لاره وه اوس به وځو مونږ مخکې زمونږ پښتونخوا چې کومه ده هغه هم د ښایست نه ډکه ده خو بدقسمتي دا ده چې دا چا اکسپلور کړی نه ده یو نه یو ځای ښایسته دی دا وګورئ ګیر چاپېر چې کوم غرونه دي په هغې دوم باندې مکمل وریځ ده او دا مخامخ چې کوم دی که نه یاک ورکوټي دي لا غټ شوي نه دي یا د دې غوښه ډېره زیاته ښایسته وي ګرمه وي او دا دلته اپر چترال کې چې کوم مقامات دي هلته به اکثر چې تاسو راشئ نو ګورئ به دا سمیر بھائی وی دا چې کوم دی په قدیم پخوا زمانہ کې د پولو گراؤنڈ و دلته به خلکو پولو گیم کولو خو دا بیا بعد کې چې کوم دی اوس مقامی خلک دلته فوټبال کوي ډېر ښایسته گراؤنڈ دی او تاسو نه به د بار ملک گراؤنڈونه ویر شي ګیر چاپیره غرونو کې چې کوم دی نو دا گراؤنڈ دی سمیر بھائی مونږ ته ویل چې دلته کومه دره ده او کوم ماندې چې کوم تاسو 15 ورځې پیدل سفر وکړئ نو په دې لاره کې چې کوم دی نو ډېر ښایسته جیل هم راځي یا او ډېر ریسرچ خلک هلته ځي مختلف جړی بوټ یا چې کوم دی په هغې ریسرچ هم کوي مونږ بالکل غر ته نږدې راغلو او دلته ډېر ښایسته ده چیلی بچی دا وګورئ څومره ښایسته ویو ده Wow.
فایس په کوم بزو هسته چيله بچي دي دو او تا تقریبا 15 دي او دا 15 وانه په دي راوړې دل هسته په ترتیب باندې او دی خواتا او ځان خپل خوراک ګوري دلته نه بوس مونږ اوړو او دام چې کم نه نو ساسان کار نه دی خدای دې خیر کوي دا گلیشیر وبدی او دومره یخی وبدی چې غلطین ورته لاس یو نه سي صفا خسته وبدی سمیر بھائی دا خو مونږه غلط راغلو سمیر بھائی را نه پاغه اړخ لاړو مونږ دې اړخ ته دا یخی هواګانې چلی دومره خوند کوي چې اوس مونږ به هغه لاس له سینګه وړو ځان له لاره را پیدا کوو او دا لاره ده په دې باندې به اوس مونږ وړو وه دا د غره ګټې دي او په دې باندې به تاسو خپېږدی دانیاله لږ غوندې سلیپ شه چې ویډیو ښه راشي فیاض بھائی دیکھو تقریبا چھ اس دانیال نمبر دے چھ دانیال سے کہیں اس زمونگا نمبر دے نہیں نہیں سمیر بھائی ما تو وہ موبائل جیب کی کی دو بیا میں نا انشاءاللہ اوہ او فیاض زمونگا مرگرے ہوئی چی دلتا ماتھا اٹھو کتلو دا آغا گٹ اعلان دیو او ٹراؤٹ خیستا چکم ٹراؤٹ اغا میشه دا پارا دا گلیشیر سر نزدی ویا نو دو بچی کم دیو خودلتا دا خلکو چکم عام دو رفته اغا زیاد نده نو زکا دلتا ٹراؤٹ چکم دی نو اغا بی اوس دلته مونږ به بیا وړو وا افغانستان بارډر ته وړو شابا ته دا ونیسه ته دا ونیسه مالی ویډیو اوه اوه بسم الله اوس مونږ وړو وای سر مې ځان لو دا زموږ لالا دی یار زموږ مشر ورو دی ښه خیال دی ورته بس یاد لکه خدای ماشاءالله نو بس ها دا اوس والا دا موبایل دی والا چې زم در وړو اوس به دانیال لمبرې راوړه بس دی داسې ټوپو وه ته خو سپک غوندې راځه بس ټوپو وه دانیال ډېر سخت یادیږي لاس را
دا مرحله هم کامیابی سره تې شو. فیاض به وی چې واپس کو دلته زړم نه کیږي خو چلاو شو په مجبوریم دا او دا وګوري څومره ښایسته ځای دی دا ته نو څه پوهې چې څومره اوبو تاسو کتلې نو دا اوبه د دې چشمو دي یا د دې چشمو نه دا اوبه روځي او بیا داسې ښکته خورېږي ځي روانې یا د خدای قدرتونه دي یا پته هم نه چلي چې اوبه کوم ځای نه را روانې دي یا اوس زمونږ سفر چې کوم دی هغه واپسي د شو او مونږ واپسي کوو.